ملګرو دا نفر چې هر څوک دی خو ولی الله او د هغه یو څو خبرې در باندې اورم بیا خپل نظر در سره نور شریکوم تاسو ته خپله هم خدای عقل درکړی په خپلې خبرې واورئ او بیا پوښتنه کړې وه 10,000 څومره ډویټونه شوي دي یاره ستاسو د مینې نه ستاسو وادرې د ډویټ نه ډېره مننه الله مو خوشحاله وباد ولی الله د ډویټ غوښتنه کړې وه 8,000 نه بره ډویټونه اوسه شوي دا یګانه افغان دی چې په یوې غوښتنې 8,000 نه بره ډویټونه اوسه وشلل که ولسمشر غني هم غوښتنه کړې وای فکر نه کوم دومره ډویټ اوسه شوي وای لکه ولی الله سره چې وشول اوس ارڅم د ډویټونه کومو خلکو وکړل او څه دپاره یې وکړل دا ډویټونه هغو خلکو وکړل چې د ولی الله د لایف نه ده او په شمول د کورنۍ خوند خسته د هغو خبرو نه یې خوند ترې خسته چې ولی الله به په سکرین کې هرناست و د دوی نه به یې سلپیانې غوښتې او هغه خو پوهېږئ چې کوم ځي سلپیانې تر نه غوښتې نه د کوم څه دوی ته به وې چې تاسې په سوړه مار پرېږدم بدلک ووایو او کو دا وکړو د دغو خبرو نه دا خلکو چې ډویټونه کړي د دوی کورنیو دوی ماشومانو ټولو خوند تر نه اخیسته دوی په دې فکر شول چې که ولی الله سره موږ ډویټ ونه کړو د ده اکاونټ به ختم شي بیا به داسې یو بې ننګه بې غیرته بې کلتوره بې فرهنګه افغان پیدا نشي چې موږ ته بیا داسې خبرې وکړي او موږ د هغو خبرو نه خوند واخلو نو ځکه دغو خلکو ډویټونه اوسه وکړل زه دغو خلکو ته یو میسج لرم چې هغه نه مخکې چې تا ډویټ کوله د ولی الله سره داسې یو 2 دقیقې به د ځان څه فکر کړی وم چې ته د چا سره ډویټ کوې خو که فکر دې کړی وي بیا د تا نه بې ننګه بې غیرته بې شخصیته انسان بل نشته ځکه چې تا داسې یو چا سپورټ وکړه چې هغه د تا ماشومانو دپاره زهر شیندنه کوي هغه د تا کورني اخلاق در خرابوي هغه تا له انسانیت لرې کوي هغه تا له اسلامیت لرې کوي هغه تا ته د تا کورنۍ ته د قبر عذاب زیاتوي او په دې ګناه کې ورسره شریک یې والله په بالله د یوې ویډیو ځواب به تاسې ټول ورکوئ د چا چې ډویټ کړی دا وروی منوی ما هغه رحمان بابا یایي چې د رحمان بابا ویل به هله در په یاد شي چې یو دیوال ته د مخ شي بل ته د شا شي د ما خبرې و بیا تاسو ته هغه وخت کې در په یاد شي چې کله مو په قبر کې کیدي خاورې د نیروړوي د دغ د ولی الله د سپورټ د ډویټ د هرې ویډیو ځواب او پوښتنې به تاسې نه کیږي خپله قضاوت وکړئ